بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز. څرنګه چې تاسو په ټایټل کې وکتل چې نن به موږ د کلاس 5 د ساينس انټروډکټري لیکچر تاسو سره شیر کوو. په انټروډکټري لیکچر کې چې کوم دی نو زه به دا ووایم چې زموږ سره د کلاس 5 په ساينس کې ټوټل 10 چپټرز دي او په دې ټول 10 چپټرز چې کوم دی په دې کې 119 پیجز دي، یعنی دا ټوټل ستاسو بک چې کوم دی 119 پیجز دی. د دې نه پس ستاسو یونټ نمبر 1 چې کوم دی د هغې کلاسیفیکیشن اف لیوینګ تھنګز نوم دی. دویم یونټ دی مایکرو ارګانیزمز، بیا دی فلاورز اینډ سیډز، بیا دی انوایرمنټل پلیوشن، بیا دی فزیکل اینډ کیمیکل چینجز اف میټر، بیا دی لایټ اینډ ساوند، بیا دی زموږ سره 7 نمبر الیکټریسټي اینډ میګنیټیزم، 8 نمبر دی سټرکچر اف دی ارث، او 9 نمبر دی space and satellites، او 10 نمبر چې کوم دی هغه ټیکنالوجي and everyday life. دا ستاسو 10 چپټرز دي. نو په دې کې موږ نن یونټ نمبر 1 کلاسیفیکیشن اف لیوینګ تھنګز سٹارټ کو. د دې نه مخکې چې تاسو د دې لیکچر فارمل سٹارټ واخلئ نو دا د هغې لیکچر انټروډکشن دی. څرنګه چې ما وویل دا انټروډکټري لیکچر دی، نو د انټروډکټري لیکچر زما طریقه کار دی چې زه ایسیلوز بیس ټیچینګ کوم. یو ایسیلوز مونږ ټارګټ کو، که هغه ډایرکټ رامالي، خو ایسیلوز به مونږ اوس سبق خو چې ختم شي پخپله به تاسو په ایسیلوز پوهېږئ، خو چې مین خبره تا ته د مخکې نه معلومه چې زه به په دې سبق کې څه زده کوم، نو دا ستا لپاره ډېر زیات امپورټنټ دی چې ته د دې ایسیلوز وپېژنې، د ایسیلوز نه ځان خبر کړې او په هغې ځان پوه کړې، نو د سبق کوم مقصد چې کوم دی، ګول چې کوم دی، هغه به ته اچیو کړې. اوس که ته د ایسیلوز نه نه خبر، ته په سبق داسې ورشي نو هېڅ فایده نشته. یوه خبره بله واورئ، زموږ دا لیکچر چې کوم دی دا به تاسو فل ګورئ. چې فل تاسو لیکچر ګورئ نو تاسو به په کنسپټ باندې ښه فل یې پوهېږئ. یو دا خبره ده. اوس که په نیمه کې ته ویډیو پرېږدې نو د هغې فایده نه شوه. زما کلیک خو راغی خو تا ته خو فایده در نه لله، نو خپله فایده به ترې پوره حاصلوي. څرنګه زموږ سره کلاس وي که نه، کلاس خلک پوره اخلي، نو داسې به دا لیکچر هم پوره اخلي. دا هم یو کلاس دی. ټیک ده. نو موږ به نن د دې چپټر اولنی ټاپک وکړو، کوم چې دا کلاسیفیکیشن دی. نو په دې کې تاسو په کتاب کې خبرې کوي که نه، د کلاسیفیکیشن سیسټم واز ګیون بای کارل لینیس. دا کوم د کلاسیفیکیشن دا سیسټم چې کوم دی دا کارل لینیس ورکړه. اوس دا کلاسیفیکیشن دی څه شی؟ نو تاسو خپل غیر چاپېره وګورئ، تاسو ته مختلف قسمه ځناور، مختلف قسمه بوټي، مختلف قسمه مرغۍ، دغسې نور انسیکس په نظر راشي. نو چې مرغۍ دي دا موږ یو ګروپ ته کوو، دغسې هاتیان دي، دغسې هوسۍ ده، زرافه ده، بیزې دي، غواګانې دي، میښې دي، دغسې انسانان دي. د دې ورټیبریټس کې مختلف ټایپس دي چې دا موږ ګروپ کوو. نو دا ګروپونه د خصوصیاتو، د سیمیلریټیز او د ډیفرنسز په بنا سره چې دا ګروپینګ موږ وکړو دې ته کلاسیفیکیشن وي. دا مین خبره په دې اولني پیراګراف کې دا کړي. ټیک ده. او د اوس نه ستاسو نه یو دوه کوېسچنې کېږي. think and tell. سوچ کې ووایه can you name some vertebrates in your surrounding. تاسو خپل غیر چاپېره وګورئ او څه vertebrates ما ته وښایئ چې ستاسو په سراونډینګ کې څه vertebrates دي. نو دا زه ستاسو سره دا شیر کوم چې vertebrates هغه انیملز دي، هغه لیوینګ تھنګز دي چې د هغې په ملا کې هډوکي بیکبوني. نو تاسو خپل غیر چاپېره وګورئ، ستاسو په غیر چاپېره چې کوم ورټیبریټس دي نو هغه په کمنټ کې ووایئ چې او زموږ سره پکې دا ورټیبریټس دي. که په انګلیش کې نوم نه درځي، د ساینسي ژبه کې نوم نه درځي، پښتو کې ووایه، هېڅ مسله نشته. what are the basic parts of a plant. او دا ستاسو نه کوېسچن دی چې د پلانټ چې کوم بیسیک پارټس دي هغه به راته هم ووایئ. دا په کمنټ کې تاسو پخپله وایئ. د بوټي بنیادي حصې څه دي؟ زموږ سره scientists have classified living organism into 5 main groups called kingdoms. اوس دا کوم کلاسیفیکیشن وختي چې ما تاسو ته خبره کوله چې موږ به دا کوو، دا د مختلفو سندسرو کېږي.
نو دا لیوینګ ارګانیزم چې کوم دي زنده سر دا د ساينټیسټ مختلف ګروپس ته ډیوایډ کړل دي او هغه ټوټل 5 ګروپس دي. په هغې 5 ګروپس ته مونږه ساينټیسټ چې ورته کوم نوم ورکړی کینګډمز ورکړی دي. These kingdoms are Monera Protista, fungi, plantae and animalia. اوس دا کینګډم چې کوم دی په دې کې دا 5 کینګډم چې دي کینګډم مونیرا، کینګډم پروټیسټا، کینګډم پنجای، کینګډم پلانټي او کینګډم انیمیلیا دا ټول دي کینګډم دي. په دې کې یو کینګډم آیات کو فنجای چې کوم دي ته فنګیوم وایي، بعضې پرونسیشن خلک داسې کې فنګي ویلی شي، دواړه ویلی شي. ها کینګډم مونیرا دې ته مونیرا څوک وي، زه ورته مونیرا وایم. Kingdom Monera sevi, this kingdom includes single-celled organisms. و single-celled organisms ته وي هغه ارګانیزم چې په هغې کې صرف یو سیل وي. چې په کوم ارګانیزم کې صرف یو سیل دی نو هغه په دې ګروپ کې دننه راځي. نو څه وي they are very small and not visible to the naked eye. چې یو سیل دی پکې نو دا ډیر زیات واړه دي. ویری سمال مطلب دا ډیر زیات واړه دي او زمونږ په نیکډ آیز مونږ نشي لیدلی. اوس نیکډ آیز څه ته وي چې کوم دا اوس تاسو دا لیکچر ګورئ ستاسو سترګو کولاوي دي او بس نارمل سترګې سړي دي، په دې نارمل سترګو زمونږ چې کوم نظر دی په دې دا مونږ نشو لیدلی. دې دپاره موږ څه کوو مایکروسکوپ په رالو د مایکروسکوپ په مدد سره به دا مونږ وینو د کینګډم مونیرا دا کم ارګانیزمز چې کوم دي. They are present all around us and include all types of bacteria. دا کینګډم مونیرا کې چې کوم ارګانیزمز دي دا زموږ نه ګیر چاپېره بې تحاشه دي، ډېر زیات دي او په دې کې هر قسم د بکټیریا ټوټل قسمونه په دې کې دننه راځي. اوس بکټیریا څه دی دا مخکې تاسو پېژنئ. Some of them can prepare their own food while others feed on dead bodies. بس دا یو خصوصیت دا دی چې په دې کې دننه بکټیریا موجود دي. نو د بکټیریا هم دوه خصوصیت دي. یو بکټیریا چې کوم دی خپل خوراک په خپله تیاروي، چې بل د بل چا کوم ډیډ باډیز چې کوم دي کوم مرده سي چیز چې دي په هغې باندې د هغې انحصار دی، د هغې نه خپل خوراک تیاري اخلي دي. Some bacteria are harmful and to animals and plants. څرنګه چې ما تاسو ته خبره وکړه چې په دې کینګډم کې موستلی زموږ سره بکټیریا وي، نو تاسو دا خبره کړي چې په دې کې څه بکټیریا داسې دي چې هغه د انسان دپاره فایدهمند دي او څه پکې نقصان ده دي. هارمفل وي نقصان ده ته او کم چې کم د دې نه نور دي چې هغه فایدهمند دي. ها دا به یوازې انسان ته د ځناورو ته نه انیملز او پلانټس دواړو ته دا نقصان رسولی شي چې کوم نقصان ده دي. ټیک ده. ها اوس چې دا تاسو پېژندو خو تاسو به یو څو خبرې په یاد ځان سره یاد ساتئ. دا کینګډمز چې موږ کوو یو به دې خبرې ته ګوره چې په دې کې څو سیل بریک ډاون به کېږي، سنګل سیل دی پکې، ملټي سیل دی پکې، دا خبره به کوي. بل دا کوم ارګانیزم چې په دې کې دي دا خپل خوراک تیارولی شي او که نه. دا کوم ارګانیزم چې کوم دي د دې پلیس اف لیوینګ مطلب د دې هیبیټیټ څه دي دا به پکې ذکر کېږي. نو چې دې ته تاسو په غور سره غوږ ږدئ. د بکټیریا په دې کې وروسته یو سوال روان دی چې د بکټیریا شیپس څه دي. نو بکټیریا چې کوم ده دا په دریو شیپس کې ده. د بکټیریا څو شیپس دي؟ درې. سپایرل، راډ شیپ، ګوره راډ شیپ بکټیریا، سپایرل شیپ بکټیریا اینډ سپیریکل شیپ بکټیریا. سپیریکل، سپایرل او راډ شیپ دا درې شکلونه کې زموږ سره بکټیریا دا وروسته بیا یو کوېسچن دی چې تاسو یاد. کینګډم پروټیسټا. کینګډم پروټیسټا چې کوم دس کینګډم انکلوډ ا ویرایټي اف ارګانیزم، په دې کې مختلف قسم ارګانیزم وي. they can be single cell, multi cell or colonial. دا چې کوم ارګانیزمز دي دا به یا سنګل سیل یو سیل به پکې یا به سیوا وي، ملټي سیل د یو نه سیوا، دوه سیل دي، درې سیل بې شماره دي. اوس دا ملټي سیل آر کلونیل، ملټي سیل ته دویم نوم څه وي؟ کلونیل. دا د ام سی کیوز په انټرپریس ډېر عام دی، دا یاد ساتئ. سنګل سیل پروټیسټ انکلوډ امیباس، یوګلینا اینډ پیرامیشیا. په سنګل سیل کې کوم چې یو سیل لري په هغې کې کم کم دغه دي انیملز دی، په دې کې پلانټس دي، سوري په هغې کې امیبا لیوینګ ارګانیزم دی، داسې هم ویلی شو. په دې کې کوم ارګانیزم موجود دی په سنګل سیل کې؟
امیبا یوګلینا پیرامیشیا دا ارګانیزم زموږ سره په سنگل سیل کې نه مطلب دی یو سیل دی ملټي سیل پروټیسټ include algae such as spirogyra یا spirogyra ویل شي and kelp زموږ سره ملټي سیل کوم چې د هغې سیلز ډیر دي د یو نه سیوا دي په هغې کې زموږ سره الجی راځي او سپایروجیرا یا سپایروګیرا راځي او کلپ راځي دا د دې درې دغه داسې دي چې په دې کې سیلونه ډېر دي ملټي سیل ها اوس دا لاندې تاسو کوم شیپس زده کړل یو د یوګلینا شیپ یو د سپایروجیرا یو د ولواکس دا څه شیپس به ستاسو سره په سکرین شیر کړم نو ها د هغې ځای نه وګورئ نو زمونږ انټروډکټري کلاس شو د هغې سره سره مونږ دوه کینګډم وکړو نو چې دا ستاسو په ذهن کې نو دا لیکچر که چا فل کتلي تر دې ځایه پورې کتلي هغه کس دې کمنټ وکړي I'll be waiting for your comment and if you have any question then ask freely in the comments که ستاسو څه قسمه کوېسچن یې فریلی تپوس کوئ په کمنټ کې انشاءالله زه به جواب درکړم زه کمنټس ګورم thank you so much for watching this lecture and take care of yourself